السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیر الرم چتا سے بار تر جوڑا خوشحال ہوئی تاسو ګورې توب خان ټیکنیکل چینل اتا سترو زپر توب خان ټیکنیکل چینل نه سبسکرایب کړو دا سبسکرایب علامه باندې تاسو کلیک وکړو دی په کې چې کومه ګنټه علامه راځي تاسو هغه وای او دا غنه بعد آل وای چې ترڅو زموږ هر یو نوی ویډیو ته تاسو پورې درورسیږي او دا لاندې چې تاسو کومې ویډیوګانې ګورئ دا هر مره د خپل ملګرو سره شیر کوئ او دا زما بل چینل هم در سره سبسکرایب کوي. نو دلته هر رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې شته، ډېر معلوماتي ویډیوګانې. نو دا هر مره تاسو در سره وګورئ او له خپلو ملګرو سره شیر کوئ. نن زموږ موضوع دی هغه په اړوند ده، موږ څنګه کولی شو داسې یو چینل جوړ کړو چې موږ پیسې پرې وګټو. یعنې ټول معلومات به زه د همغه په اړوند تاسو ته درکړم، خو موږ سره دا ویډیو تاسو هر مره تر اخره پورې وګوره چې تاسو یې ښه یاد کړئ، ځکه چې یادول یې ډېر مهم دي. کېدای شي موږ هم په یو وخت کې چینل جوړ کړو. نو دا ډېر یو مهمه خبره ده، نو موږ سره تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، نو خپل ملګرو سره به هر مره شریکوئ. نو ویډیو به ډېره نه غټو، راځئ چې ویډیو شروع کړو. نو ګرانو ملګرو، ما دا ویل چې موږ څنګه کولی شو د پیسو والا چینل جوړ کړو. نو هغه طریقه زه اوس تاسو ته ښایم، موږ سره تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. له هر څه نه مخکې تاسو باید خپل کروم بروزر خلاص کړئ. دا کروم بروزر هم چې خلاص کړو، نو تاسو به بیا دلته ډیسکټاپ سیټ څنګه هغه کوئ. تاسو به راشئ په د درې ټکي باندې به تاسو کلیک وکړئ. دې باندې چې تاسو کلیک وکړو، لا به شئ لاندې. نو دلته تاسو ته واضح لیکلی هم دي او رسمي هم درته پرې ورکړی ده، د سټاپ سایټ تا به تاسو به دلته امضا کش کوي دغلته. نو دې باندې چې تاسو کلیک وکړو، بیا امضا خپله کش کوي. بیا به هغه نه بعد راشئ خپلو لوګو ته، لوګو باندې به کلیک وکړئ. هلته به لږ څه منتظر شئ. که تاسو غواړئ بل جیمیل هغه کوي ویریفای کوي، یعنی ویریفای کوي چې خپل ویډیوګانې ورجې کړی شي، نو په دې جی باندې چې تاسو کلیک وکړئ بل جیمیل درته راوړي. که تاسو غواړئ دغه جیمیل هم نه یې ویریفای کړی، نو غواړئ ویریفای کوي، نو تاسو به اول په دغه ځای باندې کلیک وکړئ. دا لاندې وینئ، دې باندې چې تاسو کلیک وکړو، نو موږ چې نوی جیمیل جوړ کړی ویریفای شوی نه وي، نو موږ ته همدغسې راځي. تاسو به بیا دلته اول ووهئ. تاسو چې اول ووهلو، نو دلته اوس موږ ته واضح لیکلی دي، وګورئ لکه څرنګه چې تاسو غواړئ. غواړئ تاسو تمرین وکړئ، که غواړئ تمرین وکړئ، یعنې ویډیوګانې همداسې ورجګې کوي چې تاسو اول معلومې کړئ چې تاسو ښه ویډیوګانې ورجګې، یعنې څنګه ویډیوګانې ورجګې. که تاسو غواړئ خپل ویډیوګانې ورجګې کوي، یعنې غواړئ ستاسو چینل په رښتیا ویریفای شي، نو په تاسو به بیا په دغه چي باندې کلیک وکړئ. دلته به لږ څه منتظر پاتې شئ، لږ څه منتظر به پاتې شئ دلته، نو موږ ته اوس ویریفای کیږي. لږ منتظر به تاسو ګرانو ملګرو پاتې شئ. تاسو نه یو فقط یو لمبر غواړي، او لمبر مې ورواچولو بس، نو زموږ چینل ویریفای کیږي. نو اوس به دلته موږ یو لمبر ورواچوو، لږ وخت نشي دلته البته. تاسو فقط لمبر ورواچوئ. ګرانو ملګرو، یو دوه دقیقې مې ویډیو سکیف کړې وه، بیا مې اوس خلاصه کړه، ځکه چې بیا وخت زیات نه شي. هغه لږ وخت ونیوه، بیا مې چې راغلو دغه د ویډیو مې خلاصه کړه. اوس دلته موږ نه غوښتي دغه ځکه تاسو خپل لیدونکي ته څه وایه، څه ورته وایه غواړئ، چې هر څه ورته لیکئ تاسو دلته ورته ولیکئ. نو خپل لیدونکي ته تاسو څه وایه، زه به فقط دلته داسې ولیکم. نو تاسو چې هر څه لیکئ تاسو پورې اړه لري. نو ما فقط همدا ولیکل، فقط تاسو ته ښیم. نو چې تاسو هم هر څه لیکلی تاسو پورې اړه لري. نو تاسو که دلته کوم کانال غواړئ اضافه کړئ، یعنی کوم لینک که غواړئ، د یوټیوب اړوند لینکونه وي، که د فیسبوک وي، که د ټیلیګرام، هر چی اړوند چې تاسو دلته اضافه کولی شئ. نو که تاسو هر کار خلاص شو، نو بیا به تاسو دلته په ذخیره باندې کلیک وکړئ. نو دلته به څو دقیقې منتظر پاتې شئ. اوس موږ لاړو یوټیوب ته، لمبر ځای به مو تاسو ته وښیم. خیر، ویډیو به لږ څه غټه شي.
نو تاسو چاوال وار کې چینل جوړای دا ودل کسرنګه چې تاسو وی نه زمونږ چینل هم جوړ شو دا دا زمونږ چینل جوړ شو ها نو دا سبسکرایب نیم ورکړو نو تاسو هم په همدغه سره طریق چې خپل چینل جوړولای شئ وریفای کولای شئ که تاسو غواړئ وریفای کړئ نو دا ډیره اسانه طریقه ده خو د کروم بروزر نه تاسو باید کار واخلئ دلته اوس لږ څه ځای پکې پاتې ده چې خپل نمبر څنګه ور واچوو هغه ځای موږ تاسو ته ښیم خو خیر لږ څه ویډیو غټیږي او موږ سره تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو ګرانو ملګرو چې تاسو خپل کروم بروزر خلاص کړو تاسو به بیا یو ځل هغه ته بیا د خپل لوګو باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو چې په لوګو باندې کلیک وکړو بیا به همدغه چای هغه ووهئ اول سر نو بیا به تاسو دلته څه ووهئ زمونږ چې هغه خو جوړ شو اوس فقط غواړو موږ خپل نمبر د خپل چینل ته ور اضافه کړو نو تاسو به بیا په دغه ځای باندې کلیک وکړئ نو لږ منتظر به بیا پاتې شئ چې تر څو دا سایټ ته واوړي داسې به لږ منتظر پاتې شئ دلته نو تاسو به اوس دلته به تاسو خپل چینل وریفای کولی شئ دغه ځای چې تاسو ته راواوړي په دغه ځای کې تاسو خپل چینل بیا وریفای کولی شئ وبخښئ دا بیا هغه ته لاړو یوټیوب ته لاړو دلته اوس لږ معلومات یوټیوب درکوي خیر دی نه به موږ شو تیر تاسو به فقط دلته راشئ خپل چینل به وریفای کړئ نور هیڅ نو تاسو چې دغه ځای ته راورسېدئ نو تاسو به لږ څه رانږدې کړم زه تاسو ته دلته تاسو وینئ د سیټینګ علامه دغه سیټینګ علامه باندې به تاسو کلیک وکړئ تاسو ته مې ښه رانږدې کړو چې ښه یې ووینئ بیا به لږ څه داسې لرې کړئ نو تاسو به بیا دلته راشئ په دغه دویم باندې کلیک وکړئ دا زمونږ نوی جوړ کړی دا چینل بیا به راشئ تاسو بیا په دویم باندې دریم باندې به تاسو کلیک وکړئ دریم باندې چې تاسو کلیک وکړو تاسو ته دلته راښایي چې تاسو دغه ځای کې خپل چینل وریفای کولی شئ نه خپل نمبر ور اضافه کولی شئ نو تاسو بیا بیا په دې ځای باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو خپل چینل وریفای کولی شئ یعنې نمبر ور اضافه کولی شئ نو دلته اوس څو دقیقې به منتظر پاتې شئ ودرېږئ دلته اوس موږ ته راځي کروم بروزر به انتخاب کړو دلته موږ سره تاسو دا ویډیو تر اخره پورې هرومرو وګورئ ځکه چې زمونږ څخه دا ډیر مهم دی چې تاسو یاد کړئ چې موږ یو خپل چینل یعنې نوی چینل چې جوړو څنګه یې وریفای کوو نو بل چا ته به ضرورت نه وي چې موږ ورته وایو نو دغه ځای کې که څرنګه چې تاسو په خپله هم وینئ دغه ځای کې موږ چې لمبر ور واچوو زموږ چینل وریفای کیږي او زه اوس نه غواړم چې زه دغه چینل وریفای کړم فقط تاسو دلته لمبر ور واچوئ تاسو ته هغه نه بعد یو پاسپورټ راځي د یوټیوب له خوا نه تاسو به هماغه هم ور واچوئ نو تاسو چینل وریفای کیږي زه نه غواړم چې دا چینل وریفای شي نو ما تاسو ته فقط خود چې په دغه طریقه وریفای کیږي نو هیله لرم چې تاسو به دا هر څه یاد کړئ که یاد کړی مې که دا ویډیو مې خوښه شي نو ویډیو ته به هرو مرو لایک ورکوئ او که تاسو کوم مشکلات کوم نظریات لرئ موږ سره په کمنټ کې شریکولی شئ نو که تاسو تر اوسه پورې توب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی هغه هم در سره سبسکرایب کړئ په خاکي ګنټې علامه د هغه نه بعد الوایي چې تر څو زموږ هره یوه نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي نو زه به تاسو سره خدای پاماني وکړم تر بیا ښې چاره خدای پاماني